السلام علیکم مرګرو. د دې نه مخکې کلاس کې مونږ دا لیاوټ کې کار کړو، تقریبا دا مکمل دی. نن به پکې مونږ دروازې او کړکۍ جوړو. نو رای نه مخکې د بر دروازو والا لیر سلیکټ کما، صحیح ده. دا به د کرنٹ لیر کما او دې نه بعد چې د کار کوم نو دا به صرف دروازو والا لیر کې کار کیږي. نو زه راځم اول دروازه جوړوم دې کې دلته 2 انچه دا فریم د پاره او به بر لپاره 400 علی څه خبره نه ده، باقي مونږ ډیلیټ کو. د دې نه بعد 2 انچه سوري لاین 2 انچه او بیا به تاسو سرکل والی د دې ګوټ نه به والی سرکل تر د دې ګوټه پورې، صحیح ده. اوس وګوره دا به تاسو باقي ډیلیټ کړئ د دې نه د دې پورې، صحیح ده. ټرم کړئ ما ټرم کړو، صحیح ده. دا وګورو دا به موږ لږ د دې ټیکنیکس به لږ سیوا کو. نو یې لپاره زه رایټ کلیک کوم، پراپرټي ته ځم او دلته دا ګلوبل ویټ چې کوم دی دا به زه 1 کم چې څه وایي، صحیح ده. بس دونه صحیح دی. زه به دا ټول یو آبجیکټ کما. نو دا دروازه اوس بیل بیل ده، ته وګوره دا بیل دی دا بیل دی. نو دا چې یو آبجیکټ کې نو دا به څنګه کې اول به دا ټول پولی لاین ته واړئ. نو ګوره دا آرک دی، دا پولی لاین دی، دا یو آرک دی او دا صرف لاین دی، صحیح ده. نو پولی لاین تاسو ته ما ویلي چې پی ای انټر کلیک کړئ آبجیکټ او یس کړئ، 2 پیر انټر ووایي دا به اوس پولی لاین شو. ته وګوره او داسې دا د ما سره هیڅ ضرورت نشته دی. نو راځئ دا به موږ ټول جوین کو. په دې کلیک کا، په دې جے انټر، دا ټول به سلیکټ کړي او انټر به کړي. اوس دا ونه شلو دې لپاره او موږ په پولی لاین باندې به دا موږ جوین کو. پی ای انټر زه به دا سلیکټ کړم. نو تا ته وایي ته څه کوې ورسره، زه ورته وایم زه جوین کوم یې، صحیح ده. نو دا به ورته سلیکټ کړم او دا به ورته سلیکټ کړم. وګورو صحیح ده. اوس وشو، صحیح ده. اوس ټول یو آبجیکټ شو. زه به دا دلته را میرر کړم، تاسو ته ما ویلې ایم آی انټر آبجیکټ سلیکټ کا انټر. بیا د دې میډل پوینټ دا دی، صحیح ده. د دې دواړو ترمنځ دا بالکل ایکول پوینټ دی، میډل پوینټ دی. نو داسې به لاندې به راشي که په بره دی دا به تا سره په دې طرف باندې کاپیږي او د دې په اپوزیټ سایډ کې بیرته میرر کړي، صحیح ده. انټر کا. موږ ته دروازې دلته پکار دي او دې کې پکار دي. اوس دا دروازه چې کوم ده دا غټه ده او دلته واړه پکار ده. نو تاسو به څه کوئ، الاین کمانډ به یوز کوئ، صحیح ده. زه راځم الاین کمانډ یوز کوم. اول خو به زه د دې نه کاپي والم ځکه چې دا به هغه ته موب کېږي. نو زه د دې نه یو کاپي علم او دلته دې کې एकदम چته ایم آی سوري الاین ای ال انټر په دې کلیک کا. او دا بالکل اپوزیټ ته مونږ چې د دې دا طرف دلته راشي او دا طرف ته دن راشي. خو دا به څنګه کو، مونږ به اول د دې پوینټ نه به دا سلیکټ کو، د دې پرې میټ پوینټ به کیرو او دا پوینټ چې کوم دی دا به والو دلته به کیرو. او دا ته یس کا. اوس وګوره دا راله خو دا د کمرې طرف ته اوپن کېږي، نو زم نه دا هغه طرف ته اوپن کېږي. هغې لپاره به ته دا میرر کې په دې خپل دی باندې دا آبجیکټ په میرر کې صحیح ده ما سلیکټ کو او دې نه زه دې خوا راړم په دې طرف باندې دا اف8 کمانډ آن کړم دا بالکل سټریټ میرر شي، صحیح ده. یس. نو دلته تا ته وایي چېرې دا ته ډیلیټ کړې دا سورس آبجیکټ. نو دې دلته ډیلیټ کوم، نو کله ما نو کولو دلته زه ډیلیټ کوم، زم دا ډیلیټ شي د دې نه، صحیح ده. دلته به هم دروازه جوړه کړي دغه شان. نو راشه کاپي او دا میرر، صحیح ده. او دا دواړه سلیکټ کا ایم آی انټر. نو دلته موږ دا ډیلیټ کوو نه، صحیح ده. نو دا دواړه به دا شي. او دا دواړه ما ته دې کې پکار دي دننه طرف ته. نو زه به دا میرر کم، صحیح ده. دا به زه یس کم. اوس دا ما ته پکار دې طرف ته چې کولاو شي، دې طرف ته کولاویږي نه. نو هغې لپاره به ته بیا څه کې زه به داسې چلو کوم چې زه به راشم دا به بیا میرر کم. نو دلته بیا څنګه میرر کوم، زه به دلته یو د دې دواړو ترمنځ دا پوینټ والم چې دا میډل وي. اوس مې ایم آی کو، صحیح ده. اوس چې زه د دې د میډل پوینټ هلم دا پر خپل دی میرر کېږي، یس کا، صحیح ده. دا ډیلیټ کا او دا واپس میرر کا، دا هم ډیلیټ کا، صحیح ده. دا اوس شروع اول دا څونه دروازې دا ختمو بیا به وروسته کړکو والا سیټ ته ځو، صحیح نه. دلته ټولې دروازې وشوي، دلته یو دروازه پکار ده. نو زه به دا میرر کم، ګورو چې دا دلته په صحیح ځای راځي که نه.
د دې پوینټ به دا میډل پوینټ والو وګوره چې دا میډل پوینټ والو دا دلته اوس صحیح میرر کیږي صحیح ده دلته به یو دغه جوړو نو دلته به چلو چې دا به بار زه کاپي کم ځکه د دې سایز غټ دی نو دا به زه صرف دا کم الاین کم نو د دې دا پوینټ به دلته میلاو کم او دا پوینټ به دې میلاو کم انټر به کم او زه ورته سکیل یې که صحیح ده نو دا به راوي مطابق سکیل شي دا اوس مین دروازه ده نو مین دروازه به موږ بیله جوړه کړو زه راځم دلته مې 2 انچه او باره طرف ته دغه مې واغستو یو لاین واغستو بیا 2 انچه او یو لاین مې داسې واغستو بیا ریفرنس یو لاین علم د دې میډ پوینټ نه د دې میډ پوینټه پورې د اینډ پوینټ پورې بیا یو لاین علم دیز نه د دواړه دا ریفرنس لاین دا به ډیلیټ کوم چې صرف ماته پوینټونه راکړي او دې کې سرکل علم د دې نه سټارټ علم تر د دې پورې او دې نه سرکل علم تر د دې پورې صحیح ده زه به اوس دا ټریم کم دام ټریم کو دام کا داسې دا لاین ډیلیټ کا صحیح ده نو دا دروازه دواړو طرفو ته کولاویږي صحیح ده دا یو دا مین دروازه دلته موږ سره دا پکار ده نو دا به زه میرر کوم دې کې دا والا میرر صحیح ده دا بالکل د دې اپوزیټ دی دلته یو دروازه پکار ده نو زه به دا کاپي والم زه به دا الاین کم ویم دا طرف ته دلته راشي نو دا طرف به ونیسئ دلته به راولي او دا به ونیسئ دلته به راولي اوس انټر کا او سکیل یې کا صحیح ده دا هغه کوم واشروم دی دې کې دا رایې راپاره شو بله دروازه دا مین دروازه پاتې را نو دلته به یو لاین ووهئ پی ایل انټر او 2 انچه والا بره طرف ته داسې لاړ شه او بیا دې کې یو لاین ووهه دا صرف ماته هغه پوینټ راکړي او دې نه بیا یو 2 انچه لاین ووهه صحیح ده سوري څه چلو شو ښه دې نه به زه یو 2 انچه لاین والم بره به لاړ شم او د دې دواړو ترمنځ به یو لاین ریفرنس وهو چې د سنټر پوینټ حل راکړي دا دې پورې ټي آر ډبل انټر چې کوم ستا نه وي پکار هغه ټول ډیلیټ که صحیح ده دا ډیلیټ که دا هم ډیلیټ که صحیح ده دا خو مین ګیټ وشو مین ګیټ دې سره داسې ښکاري چې دا ټچ کېږي خو دا به اصل کې بره وي په چت کې وي دا پر مین ګیټ اثر نه غورځوي صحیح ده موږ به د دې داسې بره خېږو صحیح ده دا په دې اثر نه غورځوي ښکاري داسې چې یاره دا به دې سره ډېر نږدې دی یا ټچ کېږي نو نه دا سیړۍ بره تللي دي دا به دې سره نه ټچ کېږي صحیح ده نور پکې اوس پکې موږ کړکۍ کوو نو کړکو لپاره موږ راځو دلته به وینډو والا لیر سلیکټ کوو زه غواړم چې دلته هم د یو وینډو جوړه شي ځکه چې جوړېدل پکار دي وړه دې وي خو جوړه دې شي 2 فوټه به زه والم دا پارټ چې کوم دی دا دغه دیوال دی دا دی صحیح ده باقي نور موږ ته حدیث نه به زه والم یو اپسیټ 2 انچه د دې لاین نه او د دې لاین نه او زه به دا اوس یو ځای کړم سوري دا کړکۍ خپل یو ساین دی صحیح ده دا به زه میچ کړم اوس به داسې چلو کړو چې زه به دا سایډونه بوله زه لږ تک کړم دا دی شو دا به زه تک کړم دا ستا لاین دا پولي لاین دی صحیح ده نو دا به زه د دې 1 کړم داسې دا په دې باندې اپلای کړه صحیح ده او به زه دا میرر کړم کوم دی کې دې طرف ته صحیح ده دا به زه ایکسټرا ډیلیټ کړم دا لاین ټریم کوم بیا صحیح ده دا او دا د دې لاندې نور لاین دی به زه څنګه ډیلیټ کوم دا یې لپاره به تاسو لږ ساتله دا وینډو لیر اپ کوئ صحیح ده نو دا به ته ډیلیټ کړي واپس وینډو لیر آن کا وینډو به یو دلته جوړه کړو نو 2 انچه
2 انچه دا به 2 انچه دي نه افسیټ والی PL بیا د دې نه افسیټ 3 انچه والا ځکه چې دیوال 9 انچه دی دلته پکې ما 4 لاین راوصل تاسو پکې هر څونه راوستلی شئ صحیح ده دا غټه کړکۍ نو ما پکې 4 راوصل دویم چې لږ ډفرنس وي دا به وګورو اول به دا سیم لیر ته واړو دا به شي ګلوبل ویډ د دې کم دی دا لاین دی اول دا PE باندې په ذریعه باندې دا پولی لاین کا صحیح ده دا به تاسو ته ګلوبل ویډ راځي ګلوبل ویډ په پولی لاین دپاره راځي صحیح ده داسې دام دی PE ډبل انټر صحیح ده راشئ دا اوس دې کې واړوئ دې دا سلیکټ که داسې او میرر کمانډ په ذریعه میرر کا صحیح ده دې کې موږ سره نورې کړکۍ دلته یوه ده دا هر څه زه تاسو ته مینوال کوم ځکه چې تاسو سره یو څیز پوره پریکټس وشي صحیح ده دا تیار موږ سره میلاویږي دا څیزونه خو دا تاسو ته ځکه کوم چې پوره پریکټس وشي چې تاسو ته څه مسله نه وي د دې ګلوبل ویډ 1 کا کړکۍ مو شولې دا دروازې مو شولې بل څیز کم پاتې دی موږ سره وینټیلیشن پاتې دي صحیح ده نو دا یو به جوړ کړو دا هم د کړکو پرې دی کې به جوړ کړو صحیح ده هم دې لیر کې به جوړ کړو مکه ډیزاین پای باندې مې اپلای کوي خو بس سایز به وړوکی وي لیر چینج هم کو کاپی هم کو خو هغه بیا 0 شو صحیح ده دا سیم سلیکشن والا او میرر یې کا صحیح ده نو دا تاسو دلته وینټیلیشن هم وشو دا ټول تاسو سره وشو دې کې که تاسو یو کړکۍ جوړوئ د بار طرف ته یوه جوړه کړئ صحیح ده دې کې هم تاسو کړکۍ جوړه شوه او دلته موږ یو غشه جوړو چې دا پته ولګي چې یاره دا سیړی نه کم طرف نه خیږي او کم طرف ته به کوزیږي دویم چېرې د دې نه موږ یو غشی ورکړو داسې بره طرف ته لکه دا غشی به داسې ځي او مطلب یې دی چې بره طرف ته به د دې نه ځئ صحیح ده نو هغې لپاره به تاسو کمانډ دی پولی لاین تاسو ته ما دا ویلي مو صحیح ده اوس پولی لاین کمانډ زه رالم ما کلیک کو دې پورې دلته دی هم د دې نه بعد د آرک شروع شي A انټر صحیح ده او راشه به ال انټر دې پورې اوس هم چې دې کې غشې شروع شي ما سره غشې نو غشې به څنګه شروع کوم د برادم وام W چې دا W ما ته و چې توله سایز ورکه سونه سایز ورکه دا تم 10 انچ د سٹارټ نه سونه وی 10 انچ چې ما څنګه 10 انچ ول د بوله کاما ورکم دا بل دی وی 0 صحیح ده او دې کې به بلم زه 0 ورکم او ته وګوره دا ځکه تا نه درې غواړي دلته دوی د زیډ هم ډیمانډ کوي XYZ نو X موږ بوله صرف په دې لومبۍ بوله ورکو نو 2 بوله 0 ورکو صحیح ده نو سٹارټ پوینټ کې ګوره هغه 10 دی او نور 0 دی او ته وګوره ما دې کې پرېښودو نو د دې دا پته لګي چې یاره دا داسې بره طرف ته به دی د دې نه صحیح ده نو دا هم دقه کلر کې کا اوس ګوره دا ډرایینګ موږ سره مکمل لیر کې دی صحیح ده اوس که تاسو دلته چې ته راشئ لیر بندوئ تاسو ډور بند کړل ګوره ډور ټول بند شو که تاسو رالی دلته سټیر هم بند کړل سټیر به بند شي صحیح ده نو دا لیر باندې ډېر په کنټرول سره کار کیږي صحیح ده ښه اوس د دې نه به زه یو کاپي والم صحیح ده ما یو کاپي واسه دې نه او دلته مې داسې کېښودله دې کې به موږ په نیکسټ کلاس کې به کار کوو چې یاره دویم چت به موږ څنګه جوړو صحیح ده دا کاپي مې رایې لپاره واسه انشاءالله نیکسټ کلاس کې به تاسو ته بیا حاضر شو رایې پورې موږ له اجازت راکوئ الله حافظ